سلامونه مواخلي من القروب Financial Action Task Force FATF لخوا پاکستان د گری لسٹ نا وسته شوی دی ټول چې څومره وګړي دی په دې وطن کې مشتا اغوتا سټیزنز دا هرې سیاسي پارټۍ ته دا غي ورکر ته ډېر ډېر مبارک وي د گری لسٹ نا واته دا رسن سره ډېر خیر راوړي امپورټ ایکسپورټ د بهر نه ٹرانزیکشن کې د ریمیټنسز راتلو یا نورې ډېرې خبرې دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده د دې سره ملک د ترقۍ په لور روانېږي دویم خبر د الیکشن کمیشن پاکستان لخوا عمران خان صاحب د پاکستان تحریک انصاف چیرمین هغه نااهله کړی شوی دی ډسکوالیفای کړی شوی دی دا دویم خبر دی او دریم خبر ما یو درې څلور ورځې مخکې یو ویډیو کړې وه او په هغې کې ما دا ویلي وو چې د عمران خان د راتګ نه پس د سیاست په کټوي کې د بدو ردو سپکو سپورو بې خونده خبرو تړکه زیاته شوې ده په هغې باندې څه کشرانو لږ ریاکشن راغلی او جذباتیان شوي وو څه زما په حق کې وو څه زما خلاف وو نو لږ به ما په هغې باندې خبر وکړم اولنۍ خبر خو د خوشحالۍ دی ټولو ته مې مبارکي هم ورکړه په کار ده چې ښځیزونو ته خوشحاله شو هغه انکریج کړو خدای دې وکړي چې دا ټوله دنیا د امن پرمختګ او د سوکالۍ په لور روانه شي بزنس یې روزګاري مینې ذهنونو له ټینشن ختمې دویمه خبره عمران خان صاحب الیکشن کمیشن پاکستان نه اهله کو دا خبره ما د پاره لږه ونی خپکون کې په دې ده چې عمران خان که هر څه دی خو یو سیاسي ورکر دی هلې ځلې کوي سیاست کوي راغی یو سټرګل یو محنت روان کړی او سیاست د جمهوریت د پاره اهمه پوړۍ ده جمهوریت د ولسونو د پاره د لیمن د پاره د عام وګړي د پاره ډېر زیات اهم دی نو د عمران خان ډسکوالیفای کېده د هغه سیاسي کریر لږ ډېر ړقول راړقول دا د جمهوریت په ګټه نه تمامېږي په کار ده چې سیاست دلته آباد وي سیاسي خلک او سیاسي عمل مختورن نشي سټیګماټایز نشي هغه آباد وي نو د عمران خان په دې خبره یقینا چې د زړه نه لږ خپای ما سیاسي عمل زه ډېر ښه عمل ګڼم اوس راځم د درېیمې خبرې ته کومه چې ډېره مهمه وه ځوانانو چې کومې خبرې اترې کړې دي زه ډیر زیات خوشاله یم حقیقت دا دی ځوانانو ډیر زما په حق کې خبرې کړې دي او ډیر ما پسې بدې ردې کنځل هغه کې خصوصي د تحریک انصاف چې کوم رونه دی هغه کړې دي خوشاله په دې مچ یو ډیبیټ روان شو یو خبره تر روانه شوه ډسکشن روان شو کله چې په ټولنه کې په معاشره کې ډیبیټ کېږي مکالمه کېږي خبره کېږي ته پوه شه چې دا معاشره د خوشحالۍ په لور ځي دا د ارتقا په لور ځي دا د خوالي په لور ځي خو په ډیبیټ ډسکشن ټیبل ټاک خبره کې په کنځلو کې او بدتمیزۍ کې لږ فرق پکار دی په هغې باندې به هم خبره کوو نو اول خو دا خبرې ما دپاره خوش آیندي زما څه ملګري وو مینانو نه هغه ډېر خفه وو چې تا پسې خبره شو دا شو خفه کېږی مه زړه ډاډه ساتئ ډاډه زړه فراخه ساتئ مونږ چې په سوشل میډیا دومره خلک مونږ له مینه راکوي فالو کوي په لکاو خلک را سره تصویرانو باسي راځي ډالۍ ټپالۍ راوړي مینه راوړي نو له سطح خلک چې بدې ردې وایي نو دا د دې سر صدقه ده دا به هم برداشت کوو دې ته به وار نه خطا کوو اوس به راشم خپلې خبرې له ما چې کومه خبره کړې ده زه اوس هم په هغه خبره باندې ډېر مستحکم مضبوط او پوخ ولاړ یم یو ملګري پکې دا وی چې دا ډېر بکواس کړی دی د عمران خان خلاف یو خو پته نشته دی دا ملګري د خپلې ناپوهۍ په بنیاد باندې اوس زما د عمران خان یوه شخړه یوه ستونزه جوړه کړه چې زه جوړې د هغه خلاف یم او ډېر سخت دا داسې خبره نشته دی یو خو دا ذهن کې اوساتئ ملګرو زه د جرنلزم سټوډنټ یم پېښور یونیورسټي نه مې جرنلزم کړی دی بیا په ټي وي کې ریډیو کې د سیاسي خلکو سره سماجي خلکو سره ادیبانو سره شاعرانو سره ارټیکلې دښکو ریډ کوو بیا کله کله خپله په فیسبوک څه ولیکو ولاګس کومه ستوریانې راوباسم ټوریزم کلچر باندې کار کوم نو زه د صحافتي نظر په بنیاد باندې دا خبره کوم چې زه د یوې پارټۍ هم نه یم ګورې دا ټول سیاسي پارټو ورکر زواوري دیر از نو ازم ان جرنلزم په جرنلزم کې څوک د پارټۍ نه وي زه د یوې پارټۍ کس نه یم البته هرې پارټۍ والا لازما شیرپاو صاحب پروګرام لوم زما د ایمل ولی صاحب لوم زما عمران خان صاحب دوه درې مې د تحریک انصاف د ځوانانو پروګرامونه هوست کړی دي په دې باغ ناران کې نشتر حال کې دغسې د نون پروګرامونو لوم زما دغسې د
جماعت اسلامی پروګرامونو لم تلېما جماعت علماء اسلام پروګرامونو لم تلېما زه د یو صحافي په هیڅ باندې دی انسان په هیڅ باندې آزاد مظهر چبتلې شم د چا یې منو نه د چا خلاف خبره کوم البته د ټول سیاسي خلک چې ځان نماینده ګڼي هغه ماته دا وایي چې زه به ستا خبره کوم په پارلیمنت کې نو دا زما حق دی آئینی جمهوري انساني چې زه بیا د هغو خبره وکړم په هغو باندې خبره وکړم د هغو ریلیټډ خبره وکړم نو له دې نه به ما نه منع کوئ را به شما دغه یو ملګري له د یو ملګری ما ته او له هغه دا وایي چېره تا بکواس کړی دی او تا غلطه خبره کړې ده او ما خبره دا کړې ده چې پنځه چونکې دغه خبره پوره نه ده راغستې دی ملګري دا خو ډېر زیات په صحافتي قدرونو نه دي پوهې نو ځان له دې سره خپې کټ کې نو یو شی راوالي نو خبره ما دا کړې ده په ریکارډ پرته ده زما به هره خبره په دلیلي په ریکارډ وایي په سړه سینه وایي ما دا ویلي دي چې د پنځه اویا کلونو نه په دې ملک کې قصې روانې دي ما ته ګوړه جمهوري سلسله راشي بیا پکې دغه راشي مارشل لا راشي خو ما وی د عمران خان د راتګ نه پس د سیاست په کټوي کې د سپکو سپورو بدوردو بې خوند بدرنګ خبرو تړکه چې دا زیاته شوې ده او زه اوس هم په دې خبره لکه ونه مستقیم په خپل مقام یم که خزان را باندې راشي که بهار هغه ما د دلیل سره کړې ده او دلیل سره مې کړې ده بیا ما ته چې زما د ملګري کم جواب راکړی دی هغه درته هم زه وایم چې هغه څومره غیر منطقي او بې دلیله جواب دی زما دلیل خدا دی چې اوس هم په دې ویډیو تاسو لاندې کمنټس ګورئ د پی ټی آی ځوانانو تاسو ته به د جذباتو د سپکو سپورو د بدورادو پته ولګي بیا په هغه ویډیو باندې هم تاسو کمنټ وګورئ نو دا یوازې زه نه یم دا د دنیا وایي چې عمران خان خلک څومره جذباتیان کړل لکه څنګه چې د عمران خان لهجه ده جذبات دي دا چونکې کلاړي پاتې دی پلیئر پاتې دی نو په ګراوند کې خو په کار ده چې ته جذباتي خو په کرکټ کې او په سیاست کې لږ فرق په کار دی نو د عمران خان هغه ټوله لهجه د دور کرته منتقل شوې ده عمران خان باره کې چې ما کومه خبره کړې ده نو تاسو د ملتان جلسه د عمران خان راوړو پنځه شپږ میاشتې مخکې هغه د مریم نواز په باره کې ویلي دي چې یہ جو جس جنون سے اور جس پیار سے اور جس انداز سے میرا نام لیتی ہے تو خیال کرے آپ کا خاوند یا صفدر وہ مائنڈ نہ کرے مطلب دی خبر ہوتا سٹول پوئے گئے زما خلی لاغا نرازی چھ دے سویل غاڑی یا زن چھ ثابت اول غاڑی چھ تا خاوند مائنڈ نکی تا زمانوں دم رب خوش آلے سر آلی بہرحال بیا سیول نافرمانے خبر دے پا سٹیج کئی بیا د پی ټی وی دروازې ماته یو دندزی بیا هغه بل چې کوم دی نو هغه سیرۍ جذباتي خبرې نو دا ټولې منتقل کیږي د ده ورکر ته ما وی چې دا نه دي پکار او نه یوازې عمران خان بلکې دا هیڅ چل نه دي پکار ما د ټولو خبره کړې ده دا لهجه ښه نه ده دا د قومونو د ولسونو د ځوانانو په ګټه نه تمامېږي دا نقصان کوي مونارکي ته ملک بوزي ډسټرکشن جوړی وانیا جوړی عدم برداشت دی خلک یو بل نشي منلی نو بیا په پولنګ سټیشنو هم وهل کوو بیا یو بل ته په فیسبوک هم کنځل کوو نو ما وی چې د عمران خان چونکې لږ لوی لیډر مونږ ګڼو ګلګت بلتستانه پورې لاس غځولی دی پوره صوبو کې دی نو ما ځکه دا خبره ده ته لږ ډېره وکړه چې تا ډېر خلک فالو کوي نو تا لږ نوره نرمي پکار ده هغه زمونږ یو یار وایي چې نه دا کنځل خو نواز شریف په وختو کې هلیکاپټر نه به تصویران قطر الوېده او د بېنظیر عجبه عجبه تصویران بیا هغې ته به یلو کیب ویلی کېده زیړ ټیکسي نو یې زما وروره زه تا ته ویمه دا جګ دی دا تش دی دې کې اوبه نشته نو دا زه وړه قومه راوړومه نه راجوږېدي اوبه او ته ما ته وایې چې نه دا جګ ته ډک ثابتول غواړي او تر دې دلیل دا راوړي چې اخوا په بله کمره کې یو جګ دی او هغه ډک دی نو دا جګ هم ډک دی نواز شریف به ډېرې ویلي دي کنځلې کړې دي بې نظیرې ته یا زرداري ویلي دي یا خدای بخلي که بټو صاحب ویلي ضیاءالحق ویلي نو آیا دا د دې جسټیفیکیشن دی چې هغو ویلي دي نو اوس به عمران خان هم وایي مونږ خو ویو چې هغو هم بد کړي دي دی هم بد کوي د هغو په وخت کې خو بیا هم لا سوشل میډیا دومره تیزه نه وه اوس خو ده دا شی په ځنګل کې د اور غوندې خور کړو نو مونږ ویو چې د ده ذمهوري لږې ډېرې جوړېږي دی دې لږ احتیاط کوي نو په دې باندې زما د ورور دا دلیل راوړی دی چې نواز شریف بې نظیرې ته دا ویلي دي او تصویران یې راغورځولي دي نو لحاظه د دې ملګري مطلب دا دی چې عمران خان دې هم وایي یا سړی د عقل نه کار والی د شعور نه کار والی
د علم او د دلیل نه کارواله دا دلیل نه دی هرچا چې کنځل کړی دي او کوسې کوي سخت غندنه په کار ده سخت غندنه د ایم الولی د خبرو یا په جلسه کې چې هغه کومه لهجه استعمال کړې ده هغه هم انتهایي د غندنې وړ ده د مولانا صاحب خبره هم ما کړې ده بیم کومه چې هغه فتوې لګوي په عمران خان دا هم انتهایي د غندنې وړ ده دغسې که زرداری وایي که نواز شریف وایي که دا عمران خان وایي سیاسي تربیت ډېر بل شی دی دا نرمه لهجه ده دا انساني تکریم دی دا د لفظونو تقدس دی دا د الفاظو ردم دی دا ښکلا ده دا شایستګي ده دا مینه ده دا جذبات نه دي دا زور نه دی یا دا سیول نافرمانی نه ده چې لکه الیکشن کمیشن د عمران خان خلاف فیصله وکړي نو د الیکشن کمیشن نه مني او دغه الیکشن کمیشنو چې نواز شریف یې ډسکوالیفای کړو نو د وی دا ډېر ښه دی بیا جد چې فیصله وکړي د نواز شریف خلاف نو عمران خان وایي ډېر ښه دی خو چې د خلاف وکړي دی بیا وایي او جج وو سنلو دی هغه نه مني بیا چې فوج کله د سر نه ودرېږي نو دا بیا دی ورته نیوټرل وایي او کله ورته یو اشاره کوي کله بله خو چې هغه د نواز شریف سره ښکري اړم کړي دی وایي دا ډېره ښه اداره ده داسې نه چلېږي وروره او بل زما ملګرو ګوره داسې مه کوئ دې ته ړنده عقیده وایي دا ډېر لوی نقصان کوي هر لیډر ته زه احترام لرم خو دومره به نه ټیټېږئ په احترام کې چې تاسو ړانده کاڼه شی بیا حقیقت نه شی ویلې خدای نه به ځئ څه تپوس به دنه کیږي دا عقل تاسو له څله راکړی شوی دی زم د رهنما سره خو شرط به پکې دا وي زه به د سالار هرې خطا ته ګوته نیسم ګوته ونیسئ ایمان تیر کوي نره خبره وکړئ چې د هر چا هر پارټي دا او هر لیډر دی خو چې هغه بے خوند بدرنګ خبره کوي د تخریب خبره کوي د ډسټرکشن خبره کوي د مړی خبره کوي د کنځلو سپک سپوره خبره کوي هغه وغندئ هیڅ چا نه دومره مه متاثره کیږئ چې د هغه هره الټه سیده خبره تاسو ته بیا ټیک کاری نو یو خو د دې ملګري دغه دلیل چې دی وایي چې نواز شریف کنځل کړی دی نو دی به هم کوي دا ډېره غیر منطقي دی کنځل هیڅ چاره نه دي په کار دویم یو ملګری ما ته وایي چې ته سیاست مه کوه او ټپه کوه او شعر وایه او کلام وایه سندره وایه زما ګرانه کشره قدرمنه وروره ما شعر هم ویلی دی ټپه مې هم کړې ده سندرې مې هم ویلی ده بیا به هم ویو بیا به هم ویو دا زموږ کلتور دی ثقافت دی د حجرې نه مونږ ته پاتې دی ستا حجره کې به هم سیتار پروت وي منګی به وي مشران به دي سپینګیري به وي شملور به وي دا زموږ کلچر را روان دی که پرې نه پوهېږي بیا سټډي کا سیاسي عمل دا په دې ټولنه کې هیڅ څیز هم غیر سیاسي نشته دی غیر سیاسي دا جګ دی جګ چې دا بوتل دی دا ګیلاس غیر سیاسي دی چې دا شعور نه لري بوتل دی ما او تا او ټول چې کوم شعور لرو موږ سیاسي عمل نه راتېرېږو ته چې دا خبرې کوم دا هم سیاسي دي دا ته چې ما ته وایې چې غیر سیاسي خبرې کو دا په خپله یو سیاسي خبره ده ته یې سیاست ته لارې کې کنه چونکې تا د پی ټی آی ټوپۍ په سر وه او یو سیاسي نظر لري نو پرې دنیا کې هیڅ شی هم اپولیټیکل نشته دی په دې ټولنه کې غیر سیاسي نشته دی هر شی سیاسي دی سیاسي عمل دی د ملک یو سیاست دی پارلیمان دی بیا چې کوم دی د سینټ دی بیا یو آئین دی یو قانون دی نو موږ ټول په سیاسي عمل کې چورلو هغې نه بهر ته موږ نشو وتې نو په دې باندې ځان پوه کوي چې هر سړي له هرې ښځې له هر پیغلې له هر ځوان له سیاست په کار دی خو چونکې تاسو د سیاست نه ځکه یارېږئ چې تاسو خو ټول د کنځلو بدو ردو سپکو سپور قصې لیدلې ده نو دې وجه نه تاسو وایي چې سیاست ته مه راځه ګنې سپکې سپورې دي سیاست عبادت دی دروندوالی دی پوهه ده علم دی سیاست ته راشئ سیاسي شی دې نه مه یارېږئ نو سیاست به کوو او ته زما وروره ښاغلیا ستا پروفایل ما کتو نو هغې کې لیکلی وو چې میټراکولیټ یعنې صرف لسم د کړی دی چې ته په هر ملک کې وو نو ته سیاست کې چې تاسو جی لسم کړی دی زړه ته احترام لرما ریمیټنسز راځي ستا د وجې نه ته مزدوري کې دی ملک دپاره او ما شپاړسم یو وکړو په جرنلیزم کې بیا مې په پښتو کې وکړو بیا ټي وي کې پاتې شوم بیا ریډیو کې بیا لږ ډېر وګرځېدو نو زه د ډبل ماسټر سره سیاسي خبره نشم کولی ما په ټي وي کې کار وکړو بیا هم سیاسي خبره نشم کولی او ته به سیاسي خبره کې نو دا هم عجیبه منطق دی ته هم سیاست کوه زه به هم کومه سیاسي خبره به کوو سیاسي بصیرت به لرو د دې نه مه یارېږئ دا د هغه بل ملګري جواب و درېیمه خبره ما یو بله کړې وه چې په هغې باندې بالکل د پی ټی آی ورکرس صرف دا خبره رانیولې وه چې عمران خان که کنځل کوي نو ښه کوي او یا زموږ لیډر دی
ماته وای چې ته به کواس کې خو هغه خبره باندې دی یو چا هم بحث نه دی کړی. چې غلي لمن یې راټولې کړي دي او تېروتلي. ما وایي چې عمران خان یو زیاتی دا وکړو د قوم سره. سوات کې سیلاب راغلی و ډېر سخت، بلوچستان کې، د ملک نورو حصو کې، بیا هلته طالبانایزیشن هم دی، نور هم مونږ ډېر وهلي ځپلي خلک وو. نو ما ویي دا الیکشن یې چې د صرف د خپل انا او د ضد د مطمئن کولو دپاره وکړي چې په شپږ سیټونو ما وګټله. هغه ماشوم چې وایي چې ما وګټله څوک دی رانه وګټي. نو ما ویي دا پیسې ډېرې زیاتې ولګېدې او دی به ټولو سیټونو نو بیا استعفا ورکوي. نو په کار ده چې دا پیسې په دې غریب ولس لګېدلې وې، سیلاب ځپلو لی ورکړی وې. سواد کې بدامنی ده، د هغې خلاف خدای خبره نه کوي یا نشي کولی. نو کم از کم دا پیسې خو به یې ورکړې وي چې سواد کې په مونږ څه تېرېږي. طالبانایزیشن ووالو، سیلابونه ووالو، په یوه حلقه باندې د یو رف اسټیمیټ مطابق ملګرو ځوانانو ځان پویه کوي لس کروڑه روپۍ لګي. لس کروڑه دا د حکومت د خزانې نه ځي. او د شپږ حلقو باندې او بیا دوه هغه نورې وې چې هغه اوبېللې هم چې دی پخپله نه ولاړ. دا بیا یو بل ډیبیټ دی چې دی به ټولو زړونه پخپله ودرېږي نو هله به ګټي. چې بل څوک ودرېږي د شاه محمود قریشي لور واغې هم ونه ګټله. مطلب دا چې بل څوک دی سره نشته رهي، یوازې عمران خان صاحب دی. نو دا ځانه یو بل ډیبیټ دی، په دې به کله بیا خبره وکړو. خو خبره اوس څه ده چې په یو حلقه باندې لس کروڑ روپۍ لګي. نو په اتو حلقو څو دا ټولې صرف د عمران خان د ذاتي انا او ضد دپاره چې هغه مطمئن شي دا دومره لوی پیسې ولګېدې. نو دا نه سیلاب ځپلو له لاړې، نه مونږ دلته ډوډۍ پسې مرونه مونږ له چا راکړې زمونږ ځپلي ولس له، نه د بدامنۍ خلاف چا ورکړې، نه یې روډ له ورکړې، نه سکول له ورکړې. نو ما وایي چې دا عمران خان په کوم منطق باندې دا دومره لوی لیډر دی، انټرنیشنل دی، یو این ته ځي، دی خپل ډریسنګ کوي. نو ما دومره لوی لیډر خو به سوچ هم ډېر لوی کنه. نو دومره لوی لیډر صرف د دې دپاره چې ما ټول پی ډی ایم له یا ټولو پارټو له شکست ورکړو او کروڑونه روپۍ د خزانې قامي خزانې والوتې. ډېرې مهرباني، زه مطمئن شوم او قام که سیلاب وړي او که بدامني وړي نو د ده هېڅ غم نشته. نو په دې باندې هېڅ دلیل جواب د پی ټی آی والو نه دی ورکړی چې دا دومره خرچه وشو او دی به اوس بې استعفا ورکوي. نو د دې مطلب څه و؟ یوه دا خبره. بل پکې یو ملګري خبره کړې ده چې یاره مقصود چپراسي او مریم نواز پاړه باندې چې دا بینک اکاؤنٹ او یا سړیا که مقصود چپراسي دی که سعود دی که څه شی دی که مریم نواز پیسې وړي که نواز شریف وړي که زرداری وړي د دې ملک سره چې څوک هم زیاتی کوي نو د هر څه نه بالاتر د هغه مونږ په کلکو ټکو کې لندنه کوو. که زیاتی زرداری کوي که نواز شریف کوي که ایمل ولی کوي که شیرپاو کوي که څوک هم کوي ښه په کلکه به ورته ولاړو، خبره به کوو، د دلیل سره کړې مو هم ده او بیا به هم کوو. نو ته څه ایررلیونټ خبرې راوړي؟ مریم نواز مقصود چپراسي پیسې مایسې وړي د هغې پر نو آیا اوس ته مړه غواړي؟ نه کنه زما وروره، غلط کار دی. نو ته لکه نفرت په نفرت انځي، نفرت په مینه انځي، هغه غلط کار شوی دی، د هغې مونږ بندنه کوو. نو دې کې دا څه خبره ده چې ته داره دې سره ریلیټډ کې داړو څه منطق نه لري. او اخري خبره به زه دا وکړمه چې زما چې کوم ټول ملګري دي مینان دي هغه داسې لږ ونې لکه جذباتیان شوي دي او دخ شوي دي چې یاره مونږ تا سره ولاړو او غم مه کوه او ته پخپله خوښه ژوند کوه سړي او ډېر شعرونه. زه د ټولو ملګرو ډېره مننه کوم، احترام ورته لرم، خو دا درته ډېر واضح وایم. په ما به دومره ښه زړه نه سېزي او نه زما په مینه کې دومره ړانده شوي چې زما هره ښه بده درته ښه ښکاري. نه، چې ښه وي خو ویلنډ وړ ستاسو مننه کوم، ستاینه وکوئ، نه یې سولي کوي، ښه کامنټ وکوئ، لیکنه وکوئ. خو که ما کې څه خبره هم بې دلیله وي، بده وي، بدرنګه وي، کنځل کوم، سپکې سپورې ویم، نیغ په نیغه راته ووایې چې ته خواړو زه صحیح نه، زه په دې خوشحالیږم، زما اصلاح به تاسو کوئ. زه هغه سړی نه یم چې په چوټکې مې سریا ده او بلې څوک نه منم، صرف ځان منم. سیلف سنټرډ سړی نه یم، د دې ټولنې د خاورې بچی یم. هر څوک چې راته په دلیل په اخلاق او په ښه لهجه خبره کوي منم، هغه سره ولاړ یم. په ما زړه مسیزي. آی ایم نټ ویکټم، آی ایم سټرګلر، آی ایم فایټر. زه به د عقل د دلیل په بنیاد همیشه خبره کوم. پرون مې هم کړی ده، نن به هم کوم، سبا به هم کوم. او بله څه ملګرو پکې دا ویلي دي چې ډېر ښه سړی وي او زموږ خوښ وي او مونږ د شعرونه اورېده او خبرې خو اوس د انفالو کوو. نو لا بسم الله، ډېره مینه او احترام چې څومره دې فالو کړی او مدارې مننه کوم. او چې مې نه فالو کې زه دا هم ډېره واضح وایم
ما هو اس په میلیونز کې خلک فالو کوي خو کما یو فالوور هم وي نیم هم وي وړو کې خاص هم وي خو چې د علم د دلیل د خبرې د مکالمې د ډسکشن منون کې وي لهجه خولی وي برداشت پکې وي ذهن وسیع وي د هر ګوند د هر رنگ د هر فکر د هر نظریې د هر عقیدې احترام کوي د یو فالوور فالوور رانه پوره دی د زړه نه وایم لښکرو ته جرګو ته او جنډو ته اجت نشته د شمار سړي په کار دی خو د کار سړي په کار دی نو دغه یو فالوور مې پوره دی دویمه خبره ده چې زه به کله هم د عقل د دلیل د پستې لهجې نه په شا نه شمه چې کومه خبره کوم د هغې په شا به دلیلي د دلیل جواب په دلیل راوړئ په منطق راوړئ په ریفرنس راوړئ په ښه لهجه یې راوړئ سر په سترګو باندې قبول دی او زه په دې خبرو نه شاته کیږم نه ړقیږم نه بوګنیږم چې تاسو وایئ چې دا خبره واپس واله او دا معافي غواړه چې کله بې دلیله خبره وي نو داسې کلم نه شي کېدی چې په دلیلي تاسو ټولو له به درځمه معافي به هم غواړم هر څه به کومه خو چې ستاسو خبره کې وزن یو دلیلي مې یو ہی مشتو غریبان نہیں زمانے سے میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں کسی دلیل سے ہوں خوشحالہ اور بریالی ہوں